السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مرګرو، امید لرم تاسو به ډیر ښه او الله خل راي. مرګرو، ډیر ورځې شي چې ما ویډیو نه ده جوړ کړې، نو زما دا ویډیو چې دا نن سونیا شاه علي شاه 007 مور پسې ده، چې هغه یو شاته سوشل میډیا او هغه یو ویډیو ډیره وایرل شوې ده، چاپا والی ده او هغه بربنده کې لري شوې ده سونیا شاه. نو هغې باره کې به زه تاسو سره خبره کوم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې علي شاه 007 چې دا هغه هم بربندې ګډاګانې کوي، سینې ښیي او بربندې جانګي مانګي چولي او هغسې ګډاګانې کوي. نو دوی پښتو نوم چې دی ارزکي شرمولې دي دوی بېغیرتانو. نو اوس چې دی مورې پاتې به دا سونیا شاه، نو د دې چې دی دا حرکت چې دی هغه مخامخ راغی، چاپه پې چاوالې ده او دا بربنده دې کمیز پرتوک لر کړی و. نو بربنده چې دا چا سره پراته وه؟ نو مرګرو، خبره دا ده چې دا ډېر غټ بېغیرته ګنده نسل دی، ګنده بوټی دی. دی چې دی پښتو چې دی هر ځای کې چې دی شرمولې ده، یو ځای کوم چې دی کنه دی دی پښتو نوم چې دی هغه هم چا خبره بره کړې نه دی، هر ځای کې شرمولې دی. نو د دې به مخکې دا لور چې دا برکتونه مطلب دا ګنده حرکتونه دا ګنده ګډاګانې او بیا بیا کې دي دي دوه فلمونه هم جوړ کړي دي، واړه واړه 25-25 منټو کې ډېرې مشهوریان هم پکې دي او ډېر ګنده فلمونه مطلب جوړ کړي دي. لو فرج جنې دا علي شاه 007 په دي دي خلکو له نور څه نه وردي، دي صرف چې دی پښتو شرمول دي لوردي او نور څه نه وردي. دي بغیرتانو چا تاسو هم نه کو دي اد دي چې دا اچھا خبره چې دي خپل غا ویډیو باندې کمنټس هم اف کړي چې خلک وته کنځلې کوي دي، تا لایک لایک هغه اف کړي ولې چې دي خلک نه خوښي دا چې علي شاه 007 دا چې کم دي. اوس د دې چې یو ویډیو چې دا هغه ډېره وایرل شوې دا ګنده ویډیو مطلب د دې مور چې دا چا سره ګیره شوې ده، نو یقینو منه یار چې دې ګنده نسلو کې یار دې پروا هم نشته، دې کې شرم نه یار چې دا دې د سوشل میډیا د خلکو مخامخ ګرځي څنګه دي، نه خاندان لري نه عزت لري نه پردی لري نه خپل لري، پته نشته یار دا سود نسل دی. دې کې شرم انسانیت چې دا چرته تللی دی، دې دا ولې نوې مده انسانیت دې ځان کې راولي. دا حرکتونه ګنده چې کوي دا پښتو شرمی لګې دي، پاکستان چې دی غم دي دي شرمی لګې دا بغیرتان دي. یو قصانو لاسه چې دی کنه دي ګنده کارونه چې کنه نو ټول پښتانه چې دي لاسه ګيري، یو ګرستا چې پښتانه ده و بغیرتان و ګنده نسلو، ګنده نسلو په خپل غو تاسو پروا نشته، لیکن دا پښتو چې دی کنه مش شرموي بغیرتان او پښتو مش شرموي ځان لبل نسل سو غو کوي چې خلکو ته وایي چې مونږه غ نسل دي بیا چې دی پروا نه تاسو چې د پښتو شرماله بغیرتانو، تاسو کې انسانیت نشته، شعور نشته، تاسو چې دا حرکتونه کوئ لګي پته چې تاسو دا چرته یا تاسو پیدا شوي کم نسل نه پیدا شوي، تاسو ډېر وایم ګنده بغینه نسل نه پیدا یې ولې چې تاسو یو ښه نسل به تاسو به دا حرکتونه نه کول. سوشل میډیا باندې به تاسو چې دا ګنده حرکتونه چې دا به نه راتلل. فیسبوک باندې وګوره دا دي شزیر دي سم بډبنده ګډاګانې کوي، جنګي مانګي چولي. نو دا مور او پلار دا به هم ګوري، نو هغه پلار باندې دي لعنت شي دی باندې چې دا لور چې دی مخامخ په دا ګډا بډ باندې کوي. نو داسې خو چې دی هغه پلار او چا خپل هغه بل ګنده نسلو کې چې دی سو پروا نه شي، بل نه فرق پکې محسوس کولی شي تاسو. نو هغه پلار هم چې دا بډبنده به ګوري دغسې، نو هغه به بیا پاتې کیږي په خپل تاسو سوچ کوي دی ګنده نسل دی، دی ګنده نسل دی چې دی پښتو شرمول دی ګنده نسل. او زما دا جواب دی دی ګنده نسل ہوتا ګنده نسل ځان پی کوي، نو پښتو مه شرموي بغیرتانو، پښتو مه شرموي انسانیت ځان کې راولي ګنده نسل. دا خو چې دی پښتو ارزه کې بدنام کړی دا مونږ چې دی زما یقین باندې دی پچی ویډیو نه جوړو دا بغیرتان ګنده نسل دی، لیکن ما یقین باندې ډیر او سره غلط کم چې حرکتونه نه غي پتی جوړ نه کې مونږ نه بیا سبا نه کیږي ولی چې دی دی ار ځای کې پښتو بدنامه کړی ده، ار ځای کې دی بد نسلو چې دی کنه پښتو بدنامه کړی ده. فیسبوک باندې وګوره ګنده ګډا ګانې ګنده خبرې نور څه نشته. هغه پلار دلې چې دی کله ویډیو جوړی کنه لالی شاه 007 هغه ګنده تصویران یې لګولې، نو بیا هغې دا باندې راشي. نو خبره اورې چې خبره دا ده چې دوشا چې دی کنه هغه څه کوي، چې کله دلته به اسلام خبرې کول ته به تصویر بڑمن لګولې خپل لور غا تمبل وانه چې خلک ډېر وګوري. هم ګنده نسلو شرم وکړي انسانیت ځان کې راواله. دوشا ډیر غټ په غیرت دی، زه د قایب ډیر غټ په غیرت دی، ګنده دی چې کم دا حرکتونه کوي لګې دی، پښتو نوم شرمای لګیا دی. مرګو دا ویډیو ډیره ډیره شیر کړئ. شکریہ، خپل خیال دی.